بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى أو داغب رحمه وكرم سرى د سوالاتو جواباتو په دې سلسله کې نن یو سل څوارلسم نشست شروع کو، او په دې کې چې کوم سوالات موږ ته رسېدلي دي د الله په توفیق سره د هغې جواب به حتی الوسع د ښه وضاحت سره ورکو. اولنی سوال په دې نشست کې ورور کړی دی چې په قرآن کې الله سبحانه وتعالی دا خبره بیان کړې ده، لذکر مثل حظ الانثیین، یو هلک ته به یو نارینه ته به د زنانو د دو حصو عمره حصه ملاوېږي. د دو زنانو حصه دا د یو هلک حصه ده. سوال دا دی چې دا آیت صرف په میراث پورې خاص دی که نه په ژوند کې چې هر صحیح سړی بچو له ورکوي نو الک لبا دمر ورکی سمر چی دو جنکول ورکی؟ الجواب اول خود دا خبر یاد کی چی اللہ پا قرآن کی دا خبر ذکر کردی دا پا سورة النساء کی یوصیکم اللہ فی اولادکم لذکر مثل حظ الانثیین، اللہ وسیعت کردی تاسو تا دا بچو پا بارکی دا آغا مال پا بارکی چی آغا با تقسیمی گی دا غوی پا منز کی نو برخه د یو هلک دومره ده لکه د دوو جنکو. دا آیت اصل کې د هغه میراث دپاره دی چې کوم د مړي نه شاته پاتې شي هغه به تقسیمیږي. نو پلار چې کله مړ شي او د سمال پرېښودی نو هغه به د بچو په منځ کې په دې طریقې سره تقسیمیږي. نو دا مسله خو ثابته شوه چې د میراث کې خو دا طریقه ده. رزوس دی مسئلی لی چی دی روری تا پوس کردی چی او پلار بچو لی پا جون کی سور کئی نو آیا پاگی که بم دا دی خبری خیال ساتی او کنا؟ نو دا خبر یاد کئی پلار چی بچو لی پا جون کی سور کئی نو دا پا دو قسم دی کمور او پلار دی. اولنی قسم دا دی چی یو پلار رولگی خپلو بچو لی خرچه ور کئی، یو گره خرچه ده. یو پلار رولگی بچو لخرچه ورکی چی دوی پی د جون چی کم ضرورتونی دی آگه پی پورکی. نو دیزی که پا پلار بانیده ندی لازم چی دی با طولو لیو شان هر سورکی او نه دیسی تقسیم بکی لکسن چی دی آیت کرا گلی دی میراستا مسالا خانو سب بکی دیزی که با هر بچی لی دوم رسور کئی چی داغا حاجت پی پورش، هر بچی لبا دوم رسور کئی چی داغا حاجت پی پورشی او کی دیشی جنی تزیاد ملو شی لچانا دا لکنا کی دیشی کنی شی گئی سنگ کی دیشی الک کشری اڑکی دے ماشون دے جنی مشرا دے سبقون وی خرچی دی اسپتالون دی نوری مندی دی نگور جنی توس مال دیر ملو شو او الک تا دیر ملاو نشو دا ظلم ندی اسلا را پاس دا سنگ دا خو الک دا پار دوی یو ایسا دو مرده چه دو جنو کوتا ملاوی گو دا سنگ منگوی اول خود دا مسئله اتفاقی دا میراستا دیکی خوشک نیشتی چه پلار مر شو این باز با دیسی تقسیمی که آگا الک کشر دی او کمشر دی که جنی کشر دی کمشر دی خود جون کی چه پلار بچول سور که اینو بایی که اولین قسم خرچه ده. دی خرچه که با هر بچی تا دوم رسم ملاوی که چه سوم ره زورتی نو که دیشی جنهی تا دالک نزیاد ملاوش دا سیدی اس خرچ بکنیشتی خواه که او سڑه ویجی طول دی یو شنور که دم ظلم دی ای پلار سر ظلم دی وس ستا یو زوی دی اگه دی پینزل از وشپار سو کالو دی اگه موٹر سیکل چلو لیش او ویزی سکول تزم رازم زوی نوشتای تزم زی سبقونو لزم مال گاڑه والا ما دا موٹر سیکل و تاول واغسو خب بل جو استا دل سو کالو لی نو دل بموس موٹر سیکل لی چی بوی لازم با عدل که عدل دا دی چی هر چال آگا سور که
چې ستې ضرورت دي دا عدل ښه اوس یو بچې تا نه خرچې وغواړي او بل راشي هغه هم خرچې وغواړي دا یو تا ته معلوم دی چې دی نشه ایز دی دی په بدو لارو باندې روان دی نو ته دله خرچه لږه کمه ورکې لږ دې په لاس ټیټ کړي وي چې دی نور خراب نشي هغه بله لږ چې دی هغه صالح نیکمه لږ دی هغه لی د هغه خرچه پوره ورکړه دا ظلم دی نه دی ظلم بلکې دا خو پلار له پکار وي چې دې ته وګوري چې ده ته څه ضرورت دی او ده ته څه او دې د څه د لاسه خرابي تا ته پته چې اوس د دې ډېرې خرچې د لاسه ما د بچې تباه کېږي دی په غلطه لار ځي دی نشې تماشې کوي دی په فلمونه سندرې ګوري ښه دا خو خرچه شوه دویم پلار چې بچو له څه ورکوي په ژوند کې هغې ته ویل کېږي هدیه او هبه هدیه څه معنی ده ګفت تحفه دا د خرچې نه زیات دي لکه خرچه نه ده خرچې مسئله خو حل شوه دا د خرچې نه زیات دي یو پلار زړه کېږي چې راشه دې بچو له څه واهلم او څه تحفه وله راوړم او زه دله دومره پیسې ورکوم او دله دا هدیه نو دیزې کې به اوسه کې دیزې کې به عدل کې بیا راځو چې عدل څه ته وایي دلیل به اول پیش کوو بیا مخکې مسله بیانو حدیث ته نعمان ابن بشیر رضی الله عنه معروف حدیث ته په دې باب کې علما همیشه چې د بچو په منځ کې د عدل خبره کوي د نعمان ابن بشیر حدیث پیش کوي دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی نعمان ابن بشیر وایي دا پلار یې هم صحابي دی او زوی یې هم صحابي دی وایي چې اعطاني ابي عطيه زما پلار په دې ټولو بچو کې ما له یو هدیه یو تحفه راکړه په ټولو کې نعمان له ورکړه فقالت عمرة بنت رواحة نو ده ده خزي داوي داوي خزي دا سيدين داروي عمرة بنت رواحة چه دا خزة دا بشير دا رضي الله عنهما چه دا عمرة خزة دا بشير دا اغيو تي لا ارضى حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا هغه وخت پورې ګوره زه ستا په دې ورکړې راځي نه یم چې څو پورې تا پیغمبر په دې ګوا کړی نه داسې دینداره زنانه چې کور کې کېنسته نو د الله په توفیق سره د ډېرو غلطو کارونو نه به بند شي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځای په ځای وصیت کړی دی چې نیک عمله زنانه ځان له غوره کړه دا ستا لاس نیسي مه کوه دا ظلم دی مه کوه دا ناروا دي ګوره د کم سړي چې ښځه نیک عمله وي د ده ټینشن ډېر نه وي ولې ځکه چې ښځه د ده دپاره جاخې نه جوړوي بلکې دې د جاخو نه بچ کې د الله په توفیق سره او چې کومه ښځه د باندې بې دینه واوړېده او بې تربیته ښځه د باندې واوړېده نو هغه به دله دا ژوند دومره تنګ کړي چې ته به دې پوزې له راشي نو که څه لږه ډېره دینداري ده پکې هغه دلهم ګډوډه کي لکه یو سړی دی د شپې تهجد کوي راپاسي دی طریقه ده دا بلای چې کور ته راوسته د سهار نه د ماښامه پورې چغې دي او چوغار دي او الله دې تباه کوه هغه وایي ته دي څه دا وایي ته دي څه په دې کې به دی تهجد لمونځ کوي د هغه بلډ پریشر سر ته داسې هایي شوی چې تپوس یې مه کوه خوب د هغه ګډوډي کار د هغه ګډوډي دی به پکې څه تهجد وکړي دی به څه نفلي روجې ونیسي او دې به څه عبادت وکړي نو دا ښځه ورته وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به تپوس کړي وایي هغه لاړ په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې بشیر ورته وایي چې انی اعطیت ابنی من عمرة بنت رواحة عطیه یا رسول الله ما خپل هغه زوی له عطیه ورکړې ده هدیه چې هغه د عمره نه دی یعنی د بله ښځه هم ده دا نور بچي د بلې ښځې نه دي خو نعمان د دې ښځې نه دی فأمرتني أن أشهدك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نو يدى الله پیغمبر نو آغير توي جي پیغمبر با بيگواكي زتابو سرارة پیغمبر وطي أعطيت سائر ولدك ولدك مثل هذا تا طول بچول دا كشان عطيه ورکرد و هديه كسنگ وإنا ناما وطي جلا وإما توي جي فاتقوا الله وعدلوا بين أولادكم دا الله نويري جي دا بچوب ومزق عدل كوي نو یو پس راغی هغه خپل عطیه بیا واغسته یو حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ځه
فإني لا أشهد على لا أشهد على جور زب دغبان دي قواني نوركم بزولن باندي ندي حديثنا مسألة ثابتة شو جي سبك عدل بس كي بعدل كي عطيه كي هديه كي ده خرچي مسألة ندى قوري بشير نعمال لا خرچه ندى ورکڑي زيتي ولا سور کڑي خا خوص ده عدل ده أهل علم بمنزكي اختلاف ده چه ده عدل بسنگا كي بعض علماء داوي لك إمام محمد دا إمام أبو حنيفة الشاقرد أو بعض علماء مالكي مذهب ولا بعض شافعي بعض حنابلة أغوي داوي چي عدل ديتوي چي تبچو لك دا خرچين زياتي سوركي نو باقا ترتيب بوركي با كم ترتيب باني چي ميراس تقسيميكي سمعنا شوى كتز جنيل سوركي نو دو جنكولة چي تکم هديو تحفوركي الك لبد آگه امر وركي او شيخ ابن عثيمين رحمه الله دي خبري تي اشاره کرد آگم پا دي باني متمينو ويزكا چي الله يو تقسيم کرد دي دينا اخوة بالعدل نشكي دي نو تي چي الك لسوركي دقا داگه امر با سكي دو جنكولة وركي او چي دو جنكولة سوركي يو الك لبا وركي دالك ضرورتنا ديري دالك مسألة ديري ذكر الله سبحانه وتعالى ديت قر ده فائدة دكي بعضو إسلام أغا دين ده جتول يوكري ده غلط خبر هذا وي الإسلام دين المساواة بعض ده وي دين ده مساواة ده طول يوزي يوشان كري نا نا دين ده مساواة سنگد إسلام دين ده عدل ده عدل ستوي ورك هاغا چالا دوم رسا سمر جزورت تي دي تعدل وي او ده دي دي مثال لي يو وقت ما يو تصوير ولي دي چاپ لي نت واني شير کرو دي مزيدار تصوير جو کرو ده دي مسئلی ده پوکو لي پار يو ديوال دي او ده دي ديوال نا اخواس لو بدا يا خلق لي يا دي مند تر دي وي او پا دي كي دري الکان ولال لي غواري چلي ديوال نا اخوا دي خلقو تو گوري نو بدوی که دا یو دیر دنگ دی دا بل دا غنه لگ چیت تی او دا بل دا غنه لگ چیت تی خانو پلار وسی چلو کو لار دری دبی رو دی دو دری دو دا پارا دری وانو تی یو شان دبی که خو دی دکی چی جوی عدل دی اسلام خود دین ویده مساوات و سم خیال لی سرب چا تخکیری آقا دنگ تا او آقا نور لان دی پاتی شو حالانکه دا طولو سر یو یو دبی دی نا عادل دیزی که داو چی دی مشر لیو دبی دی دنگلا دی بل دوا او دی بل دری دی توی عادل و انصاف نو عادل و انصاف دا دی چی دا الک برخ دا جنین زیاده سوی سلوی سنگ عادل انصاف وس الک طول عمر بحر گرزی مزدوریانی که سخت تیره کور ساتی بچی ساتی خز ساتی قرزی دی مسلی دی جرگی دی او دا دنیا غمونه دی او خز کور که دن ناستره نو داده کم زی عدل ده چی کم خز پا کور که دن ناسته ده او مالی مسئله و تا دیری نیشتی اگه تا دیم دوم برخ ملاوی که سمر چی آقا علک تا ملاوی که چی آقا مسئله دیری دی نو عدل داده گو رب العالمین وما ربو که بظلام للعبید استا رب گو رزولم نکی بچا بانتی نو باز علماء وی کده خرچین علاو سورکین وی تقسیم طریقه داده خب باز علماء وی نا وی عدل دیتا وی چی تبا دا خرچین علاوه چی بچول سور که نو طول لے طول لے با یوشان ورکی صرف پا دی تکی کی اختلاف تے چی عدل با سنگ که نو دکا دو قول دی پا دی که چی یا خو الکلا دا دو جنو کوئی سور که او یا طول لے یوشان ورکا واللہ اعلم دلتا دا نقطه یا دا کی چی پا شریعت تی عمل کو محر سب دی برابری چی پا شریعت تی عمل کو حر سب دی برابری باز دا خبر کی او ده پختنو پا تعریف کی غلو کئی چی داغ قوم ده چی اسلام ده پارو داکڑی داکڑی زده منم ده سهد پوری پوری نمنم ده سهد پوری منم چی پختانه پا دین بندی مهین خلق چی او ده دوی تعریف داده ده پختنو چی دوی ده اسلام ده پارو دیر قربانیانی مور کردی
او مالونه وبچی قربان کړي دشتي د پښتنو په تاریخ کې خود دې خبرې نم ځان یعنی غافل کول ندی پکار او په زور ځان جاهل ولوم ندی پکار چې په پښتنو کې جهلون د ډیر لوی حد پورې دی دغه وجه داري چې سړی په شریعت مین دی خو شریعت پیجن نه چی ساته وي ډیر دا وازونه مثال کې کی چې الله یا الله څه قانون رالی د شریعت قانون رالی خدای دې په کور کې شرعي پرده هغه نشته د خور میراث هغه نه دی ورکړی شوی ښه حرام پکې خوري سود پکې خوري دوکې ورکوي نو ته څنګه شریعت غواړې ستا خو دا حال دی خو مین دی په شریعت باندې دا راته ووایم چې ښه صحیح مین دی خو پیژني نه چې دا شریعت څه ته وایي نن دا واقع چې کومه راپېښه شوې ده په برول کې و د برول خلق مشهور دي په دې باندې چې دا ښه دیندار خلک دي او په دین مین خلک دي سادهګان خلک دي او په دین مین دي موږ ورسره پاتې شوي وو موږ لیدلي خو دین په هغه معنو سره مکمل صحیح نه پیژني څنګه چې پیژندل پکار دي اوس یو سړی رالږي او خلک رالږي او په جرګه باندې او په جنازه باندې ډزې کوي او په هغې کې اته کسان دې مري او دولس دې زخمیان کېږي دا د کوم ځي یعنی زه حیران شم دې ته چې دا کوم اسلام دې ته دعوه کوي دا کوم انسانیت ته ته دعوه کوي جرګه تا نه محفوظه نه شو جنازه تا نه په حفاظت کې نه ده جنازه څومره لوی ظلم دی یو څو ورځې مخکې د تیمرګري سره خوا کې مسله نن دلته دا مسله دا کوم طرف ته موږ روان یو دا بعض د پښتن د کلتور په باره کې چې خبره کوي او یا یو تصویر ولا جوړوي نو لازم چې دی نو دیوال ته به ټوپک پروت وي په تصویر کې او بل طرف ته به منګی وربا پروت وي او دا دواړه خبرې چې دي دا غلطې دي د پښتن دا کلتور نه دی په ټوپک او تماچه باندې په هغه ټوپک او تماچه زه څه کوم چې زه بیا د خپل مسلمان وینه وایم په دې بله ته فخر کې تا به غاړې ته کلاشنکوب اچولې په فیسبوک به تصویران ورکي چې موږ کلاشنکوب په لارو کوڅو کې ګرځو څه توره والی یې تا کلاشنکوب او تماچه خو که چېرته دفاعي حالت کې استعمال شي ایا خبره ده خو په دې فخر کول چې موږ اسلحو سره په مخه ګرځو را ګرځو موږ مسلمانان په جنازو کې ولو موږ مسلمانان په جرګو کې ولو موږ په خلکو باندې ډزې کوو د دوو فوټه ځمکو دپاره د دوه انچ ځمکو دپاره ته په دې فخر کې دا کلتور دې تا ته مبارک شي دا ټوپک او تماچې دې تا ته مبارک شي زه څه کوم په ټوپک او تماچه باندې بلکې زه دا وایم دومره مینه محبت عام کول غواړي شریعت دومره عام کول غواړي چې زما او ستا په معاشره کې ټوپک او تماچې ته د سره ضرورت رانشي دې سعودي عرب ته وګورئ کنه څومره امن او امان دي که چېرته بهر لاړیم کیلو ته بانډو ته د هغو بدوانو سره تماچې ټوپکې هغه یې د خپلې دفاع دپاره یښودي که چېرته څه حادثه را پېښې شي دلته به دا وانوري دا کیسې چا په چا باندې ډس کړی ځکه چې دلته ورورولي ده دلته امن او امان دی دلته علما دي فیصلې هغوی ته واپس کېږي مسله ولا حل کې خبره ختمه شوه زمونږ طرف ته فیصلې اغه علماو ته نه واپس کی او که علماو ته واپس کی نو اغه علمام د دې قومونو مولیانی ما تاسو دا مسئله ذکر کړی و ما پس یو مسر راغلی و اغه کسان هم د برولو اغه هم د برولو او دا یو څو زورور کسانو دا یو غریبو دوی په منځ کې د پیسو څه مسئله و نو ما خبره شروع کړه نو هغوی ته اسې داسې محسوسه شوه چې دا خبره زموږ د لاس نه وزي او دا کمزور زور ورکی خبره ګډه وډه کړه اول هم دوی ما بس راغلي وې دا بس کیږي او دا بس نه کی نو ما دې جوړ جاړي کوشش وکړي نه نه بس دا الله سوی او پیغمبر سوی او موږ مسلمانان او موږ دا او موږ دا خبر هغوی ورانه کړه ختمه شو بیا څه وخت بعد ما ته بیا ټیلیفون نه کیږي ته راشه او نور مولیان دي او دا دي او دغه زه چې لاړم یو مولي صاحب دوی سره ناسته سپین ږیری چې قبر کې خپې پرتې دي دا اوس دې یارانو خپل مولا راوستی دی خبره بیا شروع شو نو ما ګوره تیر شوي پیرو هم تاسو خبره ګډه وډه کړې ده او خبره
مني تاسو نه دا ویجی پلانه ملک سیب ناستو دا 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 تعریفونه دای ملکانانو شروع کرو مای ملکانان ناستی اللہ دی خیزت من لری زمان خبری تو وقت کیا دا تما تسی ملکانان ناستی ولی زمان سکار دی دا ملکانانو سر و ملکانانو سکار دی زمان سر مسئله چی کم داغو بینو ما خبر شروع کول مولی سیب ما تداوی ما تیوی یو خبر دا تو کم مایسا خوی پا دی مسئلو بانی زمانگ دا ملکانان خبویگی ما یار تانو با خبویگی خو زا خودی سنیم چی زمانا با خبویگی زکی چی سڑی با قرآن و حدیث پویگی دا کنا بلغور نپویگی دا با تانو مای خبویگی بچی دا خبر اکلی چی با دی دا ملکانان خبویگی و دا مسئله دوی تا پریر او با غزی که غاو غاشو خبر گرم شو خلق بیو بل بسی پاسی دو زووتم دا غزی نیلارم سلامی پا طول واجو زلارم او عمولی سبون ما سر روگوت بحر پلا رکمو توی ما زبردست کردیو که زوان زوی وی سنگا ما مسلمانان دیو بل که ورواد چوال ملکانانو کرده ما چرا تنخواه من خادر در کهی که جماعت کهی نه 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 اللہ دی نکی وی منگ دا خبری ما زیدی پیجنه ما دوڑو تاو دانو تاو دا گتناسی دا پلانه ملک تاو دا اللہ نه ملک تستا دا ملک سرس کرده حق خبر کوچی دا چا دا دا سڑه غریب دی تاسو سیر نالی تاسو حق نوائی پا غزی که و تا کسان ہوئی تاسو پیرا سرشو وی که خبر دیو کڑا کلی که بران روغ پاتی نشی دا تو پیرا گرم شو بچی لاغو کا جوڑا شو زیتی ہوئی تو بار میں آکا سڑی تیم آئی دا وردس کار دیو که تسپین گیره دا اللہ نے نیئی ری گی بے حیاء مائی مسلمانان دی غریبان بخپل منز کے وروا چو کچر تا مولیانو دا شریعت دی سی بینوالی سنچی اللہ را لے گلے دا سنچی پیغمبر بین کڑے دیر حد پوری بدا مسئلی ختمی شی دا ڈزی ڈوزی دا دیو بل وجل پا زمکو باندی او پا مسئلو باندی دا بنے خو مولیان جی مولیانو کم دی سی مولیان دی چاکہ دا قومونو مولیان دی وہ این پختانوی دا زمنگ مولا دی زمنگ مولا سمان دا زمنگ دے اختیار لان دی دے دا زمنگ مولا دی پاکر ٹیمو ماتے اسو کسانو بکی دوی یو ماتے دوی ماتے وی بس مسئلہ بود رو بدیزی بانده میں ولی ویزی پا کیلی کی اخپل زان تا پوس کولیش او خبر دیتا وڑا ابلوی وی منگ سرم مولیان شتی اگوی دا کدو پانی نی دیویلی اگوی با فیصلہ اوکی نو میں نو زم صدر آوستا ما دا دوم رو رزی زرائل امرو دا خبر وارو دا خبر وارو دا خبر وارو او دا دروغو گواهان اگوار آگا یو بگر امخ کی کو اما سلو بینوالا اگا پا گوائی کی گڑ وڈ شو مسئلہ دا اگا بل ثابتی دا اگا غریب میں صبر دا خبر جی تاو گڑا تا پخپل ہوئی چی دوی داوی اگوی داوی دیٹیم کی دیسی وکنو تاو سوی یراوی پتہ نیسی چی در ٹیم کی زگورا و دس ماتی لبوتا ہو او کدی ملمنو لیمی چیر آو دے گواہان روستی دی چی کمزی کی مسئلہ دا غریب دا پارا دا کیا دا نو دیزی کوز دے ہوئی پتہ نیسی چی زب او دسماتی لہوتم او کز دا ملمنو لیمی چیر آو آنور چی با کم ناسو آگوی با پکول دا سی و تاو خوزاو دا پکول مکول چی خوزی مات بیجی سی دا شا بیا ہوئی باز ما تاوی تا پختنو پسی خبری که زد پختنو اصلاح کول غواړم ان اريد الا الاصلاح ما استطعت سومره چې زما د اوس نه کیږي زه اصلاح کوم او دې ته بګینه ګورم رب الكعبه ملک دی که فقیر دی که د برول دی که د سوات دی که د مردان دی که د افغانستان دی او که د پیښور دی او که د کابل دی حق د ټولو دپاره یو شان دی اله به زموږ معاشرې برابریږي چې څو پورې موږ قرآن او حدیث ته غاړه نه یخو دغه ظالمانو ته زما دا پیغام دی ورته ورسوی تا چې نن دومره مسلمانان ووجل نو ستا څه خیال لی چې د عرش والنه بچ شي څه یعنې جنازې ته اوس جنازې له به هم نه ځو جرګه او په جرګو کې اکثر سپینګیري ناسي مشران ناسي ته رالږي دا مشران وژني دا قدرمن خلک وژني او دیل بیا نوم دا پختو دا غیرت ورکی پختو دیتا ہوئی پختو خود دیتا ہوئی چی تا دا کمزوری سر ودرے گی او دا زورور نتا پوسو گی دیتا پختو ہوئی
دا پختو پزن کی راولی دا پختو پریدا چرا خپل قوم دا پارا میڈیزی کولی صحیح مسلمان دا زن نجوڑ کا و صحیح پختن پا کمی طریقی پا دی دا کمزوری سر ودرے گا دا زورور نتپوس کوا و زورورم دلاس ننیسا چی مکو رو را ظلم مکو حدیث کی ندی انصر اخاک ظالما او مظلوما تخبل رور مرست کوا که ظالمی او که مظلومی صحابه کرامو یا رسول اللہ دا مظلوم سر خوب مرست کوا خود ظالم سر سنگ مرست کوا و وبنی سی وللاس چی نور ظلم مکو دا دا ظالم سر مرست دا منگ با دا مظلوم سر مرست کوا منگ با دا ظالم سر مرست کوا دیتا وی ایمانداری دیتا وی اسلام دیتا وی پختو دا پختو بزن کراولی کلاشن کو پرانو دش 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 دا دا کمزی پختو دا او دا دا کمزی غیرت دا اللہ دی رحمو کی زمان پا معاشره باندی او زمان پا پختنو باندی دا اللہ خصوصی رحمو کی او دا کم مسلمانان چی دی براول کی یا دا تورمن کی وفات شوی دی او ظلم وصر شوی دی رب العالمین دی شهیدان وگر زی او اللہ سبحانه وتعالی دی دا گوی اخپلوانو لا دا گوی کوروالو تا دا زلو صبر ورکی او سوک چیم دیسی ظلم کی رب العالمین دی پوکی واللہ دیو تا ہدایتو کی او اللہ دی دا گوی اصلاحو کی دا خبر دی دا گا پوری موکڑا چی یعنی شریعتو گا رسوم را خیست دین دے گا یوزی که بگی ظلم نیشتی کچی سوک پی پو نیشی اگا ظلم کی سوک چی پو اگا ظلمون نکی وللہ الحمد خواہ دای رو سوال کرده ده چی ز یو حدیث می دیسه وری دلو چی یو زنانو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانه که سبیعا او داگه خاون وفات شو عدتی تیر نکو یو سور زی بعدی چی ده وادو کو ده یا بل سڑی سره واده که و پیغمبر و توی کچه ده نیکامل سڑی تا ملو شی وادو سرو که نویزه پا دی پو نشو زکی چی عدت خود آگه خزی چی خاونی مر شاقه سلور میشت وله سور زیده نو دیولی عدت پورا نتیره ولی و تا پیغمبر وی چی نیکامل سڑی تا ملو شی نوادو سروک الجواب یو حدیث تا امام ابن ابی شیب رحم اللہ را وله امام ابن ماجم را وله دا روایت تا مسروق و دا عمر ابن عطبه ده دا دوانو دا خبر لکلی و سبیعا بنت الحارث رضی اللہ عنها دا زنانه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کیوا دی دوانو آغیتا دا لیکل ولی گل یسألانیها عن امریهما عن امریها تا پوسی کو دا آغیتا دی مسئلی چی دا ستا سمسلو دا خاون چی دی مرشو دی عدت تا سخ براو آغیو تا ولی کو واپس جواب انها وضعت بعد وفات زوجها بخمسة وعشرین وی زمان خاون چی کل مرکی دون زمان پا خیٹ بندی بچے ہو او خاون چی سنگ مر شو نو پینزی شو رزی بعد زمان زویو شو گیا ما شو مو شو نو داغین بعد میزان تیار را تیار کو چی کچه تا سوک مغواری نو چی ما او غواری نو یو کس پی تیر شو ابو سنابل ابن بعکک آغاو تیوی وی دا سبیعی چی وری دا وی قد اسراتی دیر تعدیدی ونکلا اعتدی آخر الاجلین دو نیٹی دی دا ما شم دا پیدا کی دو ایو نیٹا سلور میشتی لے سورجی دا نو کم چی بک آخر نی دا اگر بوری سبرو که یعنی سلور میشتی لے سورجی سبرو که اربعات اشهر و عشر نو ایزا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی لارم صوبی عوی وی موتی یا رسول اللہ استغفر لی زمان پار بخانه وار زمان ہو جرم شاید وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوئی وفی مذاک بخانه دولی واروسی چل شئیر اگر وہ تخبر اکی سوکر پیغمبر وطوئی ان وجدتی زوجا صالحا فتزوج نیکمل سڑیت ملو جو آدھو سروکر دیرور تا دا اشکال دلتا را گلے ذکر تا پوسکی او دا قسم اشکالات آگر سڑی تا رازی چا اگر مطالعہ دی رکی و دا علماء و بیانی ناوری نو دا حدیث خسی حدیث الحمدللہ و سازوی دی ح او بیاده تویم زمان تا خلینا بتاسو دا خبر دیر ہوری خدا دیده پارا چی دا امت علماء تواپشی بیاده تویم چی علم دا سرنی استاز دا سرنی پوه بنش دی حدیث کی دا مسئله دا چی او زنانه وفات شی دی او زنانه خاون وفات شی نو دا بسوم را عدت تیری اصل داده اصل بنیادی مسئله چی خز بسوم را عدت تیری سلور میشتو لسور ازی
داغينا بعد كرديرا دوش وادته واديو تكوليش اللوي والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 فتاسكي چی سوک مرشی و شاعت خزی پریدی نو دا خزی با عدت تیری سوری میشتی و لسوری زی ها خود دین و خز مستثنا دا او اغیط و لکی حامل خزا چی بخیط بندی بچه بخیط بندی چی بچه نو دا غی عدت ختمی گی دا ماشوم دا پیدایش سر کی دیشی لنشی کی دیشی اگدتشی اگدیدیمشی در سلور و میشت و لس روز نمورده دیش او کی دیشی سشی لنش وس در دی زنانه عدت کل ختم شو پینزی شو رزی پسولی ماشون پیدا شو پینزی شو رزی پس ماشون پیدا شو بعض علماء خلال داوی چی کم نیکم نیٹوی مخ کی پورا شو بس تقی سر عدت ختمی کما شون پیدا شو کسور میں اشتلی سورہ زی مخ کی تیری شو مقصدی خبر دلتا دیرور دو وضاحت تا پارا قد دا کو چی صبعی آ پینزی شور زی بعد ما شون پیدا شوی دے نو عدتی سا شو عدت ختم شو سکو تا پیغمبر دا خبر آو خب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی وی کچر تا نیکمل سڑی تا ملو شنو آدو سروک گرد دیسی نسیتی و توکو لکا سنگی چی نارینو تکڑے لکا حدیث کرائی چی رخزی سر چی نکا کیی در صدور و خبر و دلاس لی مالیها و حسبیها و لی حسبیها و جمالیها و لی دینیها یا خو خلق مال تگوری یا حسب و نسب تگوری یا خائص تگوری یا دین تگوری فضفر بذات الدین تریبت یداک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر دین دا مسلبہ کی مضبوط رہونی سے کامیاب بشی دخشانی دی زنانو تم ویلی دی چی تا سواده کوئی نو دا چا سر اوکی دیندار سڑی سر اوکی دیندار سڑی که غریبی نو کی دیشی چی ستا دا لور او خور رزق لک تنگی خود دوم رده چی ظلم و زیاده با سر نکی او دوم رده چی دا اللہ نبی نلری که دا دین نبی نلری که دا پکی فائده دا دا قصه چی رده صوبه عده دا پا تفصیل سلم را گلی دا امام بخاری امام مسلم دا روایت را وڑا دی پا غی کی دیسی دی عبید اللہ ابن عبداللہ ابن عطبوی وی زمان پلار یعنی عبداللہ ابن عطبا عمر ابن عبداللہ ابن الارقم الزہری تا دا خبر علی کلیو چی تلار شا پا صوبیع بنت الحارث الاسلامی پسی او تا پوسیو که چی دا دی سقی سوا پیغمبر دی تا سوی لو کل چی دی تا پوسیو که عمر ابن عبداللہ ابن الارقم بیا واپس دتنا جواب راولی گو اگر جواب کی دا دی چیز تلے ہو ما پس صبح اپس داغین ما تا پوسو کنو اگر ما تا دووی چیز ما خوانو سعد ابن خولا او سعد ابن خولا دا دا بنو عامر خاندان نو او دے دے بدر پا غزا کیم شرک شوئے دے دے سعد بن خولہ رضی اللہ عنہ نو دے حجت الودا پا موقبان دے سعد بن خولہ وفات شو او ویزما پا خیٹا باندی دق ورزو کی ما شومو بچی کل آگا وفات شو دیر ورزی نیوی تیری شوی چیز ما حمل آگا وزی گے دو ما شوم پیدا شو نو بیا بیزان تیار را تیار کو کسو کر میگو گواری دو یو لار اللہ روانک نو ابو السناویل ابو السنابیل ابن باعککرا پسیر آگے چی دید بنو عبدالدار قبیلیو وی ما تاوی چی مالی آراکی تجملتی للخطاب اسی چلی چیزان دی خیست کردے دے وختن کو سڑو دا پارا فإنکی والله ما انت بناکح حتی تمر علیک 4 أشهر و10 تا دا آغا وقت پوری نکاح نیشی کولے چی سو پوری صدور میشتی ولی سوری زینی تیری شی سو بیعوی چی کلی ما تا دا خبر اکڑا بس ما پزن بانی برقه مرقه روات شروع لانو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا یا رسول اللہ دا مسئلہ دا فافتانی بی انی قد حللت حین وضعت حملی وی ما تیوی چی ستا دا ما شم چی پیدا شوی دن استا عدت خ
ختم شوه ده وأمرني بالتزوج بإن بدالي وبيغمبر صلى الله عليه وسلم راتوي كوادك خوخدين وادا وادوك والله أعلم خا دا يروس والكلي دي چه كي وصله أو دسماته وكي أو پا استجمار يا استنجا كي تيشو استعمال كي نو ده تيشو استعمال اول كافي دي او كنا الجواب غور طريقه ده پا طهارت حاصل اولو كي ده استنجانا بعد چه پا وبو سر پا كي حاصل شده طول نو چه ده طريقه ده پا دي بسي با استجمار رازي او اغا پا لوتا بانده یا پا تيشو کپڑا پا بل سشي بانده زان پا كي ده کم کافی ده نو ضرور ته موږ دا وایو چې او بالکل دا کافی ده چې یو سړی په ټیشو باندې د اودس ماتي نه بعد خپل اودس وچ کړي ځکه چې استجمار مقصد دی او د استنجا مقصد دی هغه ګندګي لرې کول کومه چې یو بدن پورې نښتې ده مقصد ګندګي لرې کول دي نو که دا اوس په ټیشو سره لرې شو او که دا د کپړې سره لرې شي او که دا په خاورو سره او که دا په کاڼو سره مقصد صفایي ده إلا تهارت پا مسائلو کی منگ بین کری کتاب بلوغ المرام کی و مشکات کی و عمدت الاحکام در سنو کی منگ دا مسئلے بین کری چی اسو شنی دا گین شریط منع کرے باقی استنجائی نشی کولے یو اڈو کے او دویم پا گوشانو باندی او درم پا ضرری شی باندی او صدورم پا محترم شی باندی نو دا اڈو کو پا بارکی خدا را غلی دی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دستا سو ایرونو دا پیریانو خوراک دی هرچی غشان دی نو دا دا پیریانو دا سارو خوراک دی او پایی که دام دا چی دا اڈو که او دا غشان دا سر سپاکی خونو اڈو که چیره دا مهینی نو دا بدن نسپاکی او بلا پایی که دای چی اکثر دا اڈو که سزی تیری نینسان لنقصان مرکولیش درهم ضرری شی نبزان لری ساتی لکه حدیث کی دی لا ضرر ولا درار نبزان لنقصان ورکی نبل شریط وزان لنقصان مور کن وزو سر اولی گی دی شیشی او ٹوٹا پرت دو اگر والی پاقی بندی او دس وچائی نو دی شیشی دلست دی نقصان رسی دیش دوشان محترم شی چی کمی ومی یعظم شعائر اللہ فا انها من تقو القلوب لکه وزت علم کتاب دیو دا اگه پانش لیدری دیو سڑی دا اگه پان روالیو او دست پیو چی نو دا بی احترامی دا ادی صدور خبرو خیال ساتل پکار دی ادی نالاو چی پا هر شی باندی او دست وچولیشی نو وچولیشی اس حرش بکی نشتی والله اعلم دا یورور دیر فائده من سوال کرده وی دا خبر خو منگ تا معلوم دا چی سوک آیت الکرسی دا او دا که دون مخی وی نو شیطان دا تا ننیج دی کیگی نو یلتا بل حدیث دی منگتا سنوی ووری دو چی کل انسان او دشی نو شیطان دا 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 سٹ پا خواکی دری غوٹی ورکی نو اس لکه وی زب اشکال که پریواتون چی یو طرف تا ایت الکرسی وی شیطان ستا خوال نرائز او بل طرف تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی شیطان رائزی و دری غوٹی ورکی نو دا حدیث سنو باندی بس سنگ منگ پویو الجواب دا دوانا حدیث سنو سیدی الحمدللہ اولنی حدیث پر صحیح بخاری و صحیح مسلم کی لئے دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی کل جی یعقید الشیطان علی قافیت رأس احدکم اذا ہوا نام ثلاث عقد کل جی تاسو کی وصلے ادشی نو شیطان راشی دا قد سر پخوا کی یا دا قد سر پخوا کی دری غوٹی ورکی او ہر غوٹی باندی دکا چوف کئی دکا دم پیا چی چی علیک لیل طویل فرقد او دشا او تا تو گدش پا پرتا دا نو کدا سڑی را پاسی او اللہ یاد کو نیو گوٹا کولاوش که او دشی او کو دوی ما گوٹا کولاوش که منزی للاڑی منزی او کو نو دری ما کولاوش نو دی بیا دا طول و رزی بیا خوش آلی او چاقی سستی بکی نی خوش آلی او کدیسی ونی کی نو سہر پی بدی سے حال کی رہشی چی دا نفس سے بد بدی او سستی پکی او دا ورزی بیا مزیدار نتیری دا حدیث سیدی دا دویم حدیث سی کم دا رو تا اشارہ کردی دا چی
آية الكرسي وين الشيطان نجدين رازي دي باركي حديث كي وقدق سر رازي ده حديث امام بخاري مروڑه ده امام نسائي بيحقي نور علماء مروڑه باقي كي دي سيدي ابو هريره رضي الله عنه وي وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم د رمضان د زکات چې کله راجمع شو د رمضان زکات کم یوي صدقه الفطر سر سایه فطرانه وی دا چې کله راجمع شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زما شر کړم چې ته به حفاظت کې دا کار ماته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې ګورم یو کس راغی یحثو من الطعام او د دې خوراک نه سوسو چونګ راغلی ګور دې کې بل دلیل دام دی ښکلی چې فطرانه پیسې دي که خوراک دی خوراک دی دګی دیز کې ابو هريره وی راغی یحثو من الطعام دا خوراک نه یسو چونګ راغستو یې ما ونیو او ما وتوی چې لارفعنک الى رسول الله صلی الله علیه وسلم پریدم خو دې نه چې سو پورې مې پیغمبر ته نه خوړل بما تويج إني محتاج وعلي عيال وبي حاجة شديد أو زغريب ما زما بتشيدي أو ما تمسلي لي إبريم مؤمن خو نرم دلي ويجي سار بيغمبر خو لالا بما تويج يا أبا هريرة الله خبر كلو ما فعل أسيرك البارحة قيدي لي بس قي سوا برو بما تويج يا رسول الله غراغي بس بي ما وينو يا قد دمر بري أدنو فرحمته فخليت سبيله بس لا يبي وسوسه دي لاري مولا بركه دي جزا يبي ما تبي شيء بيغمبر رتو جاما انه قد كذبك دروغي رتويلي او بيا بمرازي ويما يقين شو جي بيا برازي جي بيغمبر ويبيا برازي هو رازي نو يبيا وتخدق شبيله بانتظار ناس چی زیر اونی سمو بیا راگے پا دی خوراکی املک رو لاریکی مونو ایمو تیج لارفعنک الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی پر لکھو دی پیغمبر تا خیر ایمو تیج دعنی فا انی محتاج وعلی علا عیال اما پرید از محتاج مو بچی دی ولا اعود بیا با دی سنکو بیا با پیز رو سوزی دی پری مخوض وی سار چی لی پیغمبر خوال لارم ایمو تیج ابا حریر ما فعلا سیرو کالبارح قیدی دی سقی سد پرنچینی ولی شپی وی ما تو یا رسول الله واقع کسی دا دمر شکوی شکایتونو کو جنگ بزرگ سوزی دو پریا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راتوی چی اما انہو کذب کا دروگی رت بیاوی و سعود بیا بمرازی وی دا قدری مشپو تو بیاو تو بیا خب انتظار ناسی وی چی راگ بیا پا دی خوراکی ام لکڑا وی ما راونی وی ما تو چی لارفعنک الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هذه آخر ثلاث مرات تزعم أنك لا تعود ثم تعود دي بير لبقى ما في نشت دريم بير دي بما قتوز بيانكم وبيانكم أو بيانا غلي وما تويجي بريم إلى ديس خبري برتوخي ما الله بدل بفايدة درك خانوا صحابة كرام خود دي خبرو تك وما تويجي أس خبري دي وما تويجي إذا أويت إلى فراشك دش بيش خبري تلعيل ورشي فقرأ آية الكرسي آية الكرسي وآية فإنه لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح لسهارة بوري بدل الله يفازتك وشيطان بدل سهارة بوري نجدين راسي بس بريم يخو ويجي سهارة لانا بغنبرة تيجي ها ما فعل أسيرك البارحة قيدي دي بيا سقيسة بما يجي يا رسول الله بلا خبره ويجي تاك آية الكرسي وآية شیطان بده خواله درازی و اللہ بده سار پوری حفاظت کی وی پیغمبر را توی چی اما انہو کذوب وقد صدقک دروغ جن ده خدا خبر ریشتیا کری ده وی بی اما توی چی تعلم من تخاطب منذ ثلاثی ابا حریر ابا حریر وی تا تلا بده شده سوک تلا دریش پیچ رازی و مجی رسول ما تسبت وی ذالک شیطان دو شیطان درازی نو دام صحیح حدیث تھی او دا قصہ دیگو صحابی سر ندے شوید دیرو سر دی سر آگر دیتا خانوز دیرو سوال سے دے تاز بسوال پوشیوی چی شیطان نرازی ایت الکرسی دیگو دا گوٹی بے سنگ لگے نو جوابی وسو آورا دا حدیث سی کم دے دا چی شیطان دری گوٹی دا ہر سڑی دا سٹ سر لگئی دا عام حدیث دے یعنی ہر انسان سر دا کار کی گی عام دے
نو پا دی کی باز حدیثونه دی چه خبره مخصوص کرده دا نو مطلب دیسی شو سوا روزا بی پوک هر انسان چی اوده شی نو شیطان رازی دا اگه دا سر سر دری گوٹی لگئی سوای دا اگه چانه چی آیت الکرسی نو چی آیت الکرسی اوده شی نو اللہ دا دینا بچ کی نو دوان حدیثونه سشو راجم شو ایش تکراو بگی نشتی شیطان دا سر سر دری گوٹی ورکی او ورکی نو دی بل حدیث که خودی چی آیت الکرسی وی نبیان رازی نو صحیح شو آیت الکرسی وی دا دری گوٹی ندارتی نو ایس اشکال بکی نشتی وللہ الحمد خدای ورو سوال کرده دی چی نا یو خور سوال کرده دی دا یو خور سوال کرده دی چی پا ما بانیس بیماری را گلی و او دا آنگا بیماری دلانسا زمان دا میاشتی چی کم محواری دا دا حیز بیماری پا ما رازی نو آگا گره وده شویده نو دری ورزو دا پارا پا ما باندی وی نرالا او بیاد یو لسمی ورزی پوری اسی گندگی او زیڑی وبا او خڑی وبا دارات لی نو اسما تا پتا نیشتی چی دا دری ورزی موزو دست کول نو پکار کدی یو لسو پوری نو کول پکار دا دی مسئلی بس جواب دا جواب نمخ کی دا خبر یاد کئی چی علم از دا کولو کی با نه حیا کے نبا تکبر کی دو مسئلی یادی که امام مجاہد وی چیز چاکی دا دو مسئلی حیا کی علم از دا کولو کی او دویم تکبر کی اللہ جو لعلم نور کی منگا الحمدللہ دا مسئلی دا زنانو دا نفاس و دا عز دا بین کری دی سو در سنو کی خبر تفصیل سر او دا عوام پا دین بانی پا کول پا کار دی بعض بولیان وی دا دا پردی دا خبری بوئی دا پردی خبری دا پردی خبری بوئی پا دقا کی نکی پا سپیکر کی و پا جمعات کی انو کم زکی بیکی تا سوزیو خواهی کم زکی بیکی ایو زب پایتی نشو اللہ کڑی دا خبری کنی دی پیغمبر کڑی دی کنی دی صحابہ کرام کڑی دی کنی دی نو تا دا گوی نزیاد غیرتی تداغوین زیاد غیرتی جزانی را غیرتی جوڑ کو پا ممبر ودری گتا وایا اے دلگانو اے دوسانو اے خنزیرانو او دا لیلا مجنون قصے بکی کوا دا عشق و دمین قصے کوا او دا زنانو قصے بکی کوا اس خبر ندا وکو شرعی مسئل رایشن بیجی دا نازک مسئلی دیوئی چه اللہ بیان کرده مگه ام بیانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ طول نزیت غیرتی اللہ دا وی بیز غیرتی سب اسے غیرتی کنزلی و بدی ردی کواو حلالی کواو حرس کواو دل تسریب دا گر آگئی دا نانزو کی مسئلی دی دا دی خور دا سوال کول زمانگ نا دا دلالت کی پدی مانی چی دا خور دینیز دا کول واری یدی عربو دا پروگرامونه من گورو دا علماؤنه دا سوالات جوابات چی گیره زنانه بخپلو دا تلیپون که دا شیخ نسوال که دیزی دی چیز منگ معاشره نی رسید لی گنه منگ پا دین نپویو کو مجال طول لورکول واری او کئی تپوس دا خپل دین پا بارکی او کئی تپوس دا دی مولیانو نا دی ستن آسته پا دی منبر باندی دی با تشی ما تر جمعی پورس قیسی کئی او زمان مذہب کتا استا مذہب برا او زمان مولا کتا استا غبرا او زمان کتاب خدا استا غلط تے دے بسیب دا قصے کی طول عمر لے او زین دا بعد مور دا بعد دا عوام بسوک پوکی پا دین باندی دا زنان بسوک پوکی دا مشران کشران بسوک پوکی پا دین باندی او سرازو دے مسئلے لے دا مسئلہ بنیادی مسئلہ دا یاد ہے کئی یاد ہے کہ خوین دی دا بیان اوری دا گوی دا پار خدا مسئلہ دا بلکہ درونو دا پارم دا چی خپلی کوروالا بی پوکی دا مسئلی زنانو ترازی زیڑوالے خڑوالے او گندگی چی دا حیز پا ورزو کی نو دا حیز شمار لکی او چی کل دا زنان پاکشی او دیتا خی یقینی پتو لگی چی زمان دا حیز وینا ودری دا او دا پاکشوا دا اغین بعد بیا زیڑوالے او خڑوالے او گندگی دا ساسر نہ کئی بیا پاگی کی منزم کولیشی روجیم نیویش حدیث تا ام عطیہ رضی اللہ عنہ
امام ابو داود راوله اباز وی که من غیرت یعنی دا ام عطیه دا اگه دا خبره کی وی من با دا تحارت نباد تحارت مطلب یعنی دا حیز دا وینی دا ودری دون بعد با دا زیروال خروال من پسکی نشمارو سمانه دا پسکی نشمارو حیز کی با من نشمارو او دا جمهور الفقهاء دق قول دی چی سفرا او کدرا سفرا او کدرا دی خروالی زیروالی دی گندگی تو وی دا حیز پا ورزو که حیز دی سنگا لکه او زنانه دا داگی بیماری و ورزی اتا ورزی دری ورزی خصیح وی نرالا پا سلورم ورز زیروالی دی پا پینزم ورز خروالی دی او دی تا پوسو کو چی دا با پسا کشماری گیم تاسو با تسو وی حیز که ولی زکی چی ال تا پاکوالی ندی راگلی خواه یو زنانه ده پینزه ورزی پی حیزوی نتیره شو او بیا ده تحارت علاماتی ولی ده زنانه ده تحارت علامات پیجنی چه اگه سپینی وبرشی یا وچواله دیتا محسوس شی چه بلکل وینا بنده شویده ودره دلیده چه کل ده تحارت ده یقینی ورسیده سلور رزی و پینزه ورزی بعد او ده غینا بعد بیا تا پوسکی چه زروال راگه و خلوال راگه و گندگی رالا دا با حیش مارا لکی دا با نش مارا لکی گئے حیث دیس را گورے دیری مسئلی حل کی دا دا اکثر منگتا دیر سوالون دا رازی اکثر خویندو تا دا مسئل رازی چی دا زیڑوالے او خڑوالی سر سو کو نو دیری غریبانانی چی دا تپوس دا گوی سلار نیشی چی تپوسو کی او خاونی خاونی زال لگریب پیس نپویی نو دا بداگا نسی تا پوسو کی نو زیادی بکی سکی تا اس تا پتشتی غریبانانی تحر و تحاصل شوی حیزی و در دلی پا دی خڑوالی او زیڑوالی کی ام منزون پریدی او دا گور معمولی خبره ندا کنه معمولی دا منز پریدی روجه پریدی دا وڑا خبره وڑا خبره خبازی سکی زیڑوالے او خڑوالے وی دا با حیز نی او اگر دا حیز پا ورزو کی نو منزم کئی روجیم نیسی او دا مولا خبره ندا دا حیز پا دوران کی دا لیگیا دا منز کئی دا حیز پا دوران کی دا لیگیا دا روجی نیسی دا حیز پا دوران کی لیگیا دا قرآن لاس کی نیولی دا پانی اڑی راڑی تلاوت کی لیگیا دا مولا خبره ندا زکر زم پا دین پوہ کئی او دا خپل خزی پا دین پوکی دا خوین دی میان دی پا دین پوکی دا خپل بچی پا دین پوکی و رب الكعب دا جون بمرنائی دا جون بمرنائی هر مسئله با توازی خواه نو دا خور وی چه زمان وینا دری ورزو پوری و بیا گندگی و دا یولسم ورزو پوری نو دی تمنگو آیو ندقی یولسم پوری ستا طول حیز دی چه سو پوری تا پاکوالا نیدی دلی او که دی دری ورزونو بعد دی پاکواله لیدلی نو بیا دری ورزونو پا بره چی دی دا حیز نشمار لیکیگی که منزونه دی پریخو دی نو دا منزونه او که واپس روی گرزوا دلتا دا فایده بره تا ذکر کو کل پا زنانه باندی دا وینه ندیر وقت پوری اچی دیر زیادشی اگه تا دم استحازه وی لیکیگی اگه دا استحازی وی نی او اگه ده رگوی نی اده سیوی نی اده رگی او ده اگه ده وینه چیره ده حیز ده نو ده ده رحم او ده بچیدانی ده دن نی نروزی دوانو که فرق نو ده مسئله بم بیانه کو چی مسلمانانو تا ده خبر واضیه شی گورا کمی زنانه بندی چی وینه ده خپل ورزو نزیاده وا نو ده بسکی الجواب ده دیس را دری لاری دی اولنی لار دادا حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالی دا ورده خبری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کری دی فاطمہ بنت ابو حبیش دا دیتا دا استحازی دا بیماری وینو پی پمک ہوا و در حال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی یا رسول اللہ وی دا مسئلہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی گوروی دا حیز وینو خو معروف وینو دا اگر تک تو رئی معلومی نا اولنی طریقہ داشو چی پیغمبر ذکر کرده زن ننویم اولنی طریقہ داشو چی دا زنانه با پوینه که فرق کئی
دحيز وين التكتوري او بنتزي او هرشي ده استحزي ده وين ده ده رق وين ده ده دقشان سريس انتعام ويني او ده بنتي من الزين نزلانه بدي ويني تقوري چه سورزو پوري ده وينه وده حيز ده ده بحيزي چه كلا ده ختم شو بيه ده وينه ده بل عامي ويني پشان شوا نو داوز ده استحزي ورزي دي نو وسب ده ده هر منزه ده پارا و دس كي و موزبا كي دوه ما طريقه ده ويزه يوني مزلانه بدي نبويگه وي ما تا اس پتن لگي زه سوكم زدي وينه كي فرق نيشم كوري ده طريقم پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوري ده امام ترمذي امام ابو داود ده حديث روڑه ده امام نسائي امام ابن ماجم روڑه چه حمنه بنت جحش رضي الله عنها ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده بي بي خور زينب بنت جحش رضي الله عنها داراله با پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسي ويا رسول الله زمان دوم روينه زي چه سم روانه ده استحازه ده وينه نوزه سوكم نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم متدوه چه کل دا وینه بتا بانده رایشی فتحیدی ستة ایام او سبعة ایام فی علم اللہ ستا چه کمی ورزی دی تا تا معلومی دی چه پا میاش که دیزی نا دیزی پوری پا ما بانی سر ازی بیماری دکا شپگ ورزی موز او دست مکاو چه را شپگ ورزی تیری شی نو بیا غسلو کا او بیا هر منزر پارا او دست کوا و موز کوا دا دوی ما طریقه شوا اولنی طریقه سدا فرق بقي بوينة كي أدوية ما طريقة كمي ورزي چي دي دي كدية معلومي آغا ورزي بس صبر كي خوزي زنانوي چي ما تورزي مني مالو ما نقبل ترتيب گر ورشو ده مستقوم نو حدیث كي بيادار آغلي دي چي دابا دقا زنانو تو گوري كمي چي رده ده كور زنانه تي لك خور مور غالبا ده يو كور زنانه چي نو ده دوية ده بماري ورزي اگر یو شاینی نو اقا اندازی سر با صبر کئی موزو دست بنا کئی روجی بنا نیسی ادی رمضان لری ساتی او چکر دا گورزی تیری شو بیا با غسلو کی بیا دا حیز نا پاک شو او استحازی چی نا خود رگوی نا دا اگر دا پار بیا دا علاج دا چی دا هر منزد پار با او دست کئی واللہ اعلم دا سوالو میوی خور کرده چی ماشوم دا میچازی سڑے پاکی را پاکی او دا اگر دا پامپر او کم جنگی چو تا لگی دلی نو دا دیس را او دس ما تیگیو کنا الجواب گورا عام خبر یاد کئی یو زنان کور کی رگیا دا باتروم سا پاکی او خپی ابل خپی دا یا پا دی باتروم کی سا گندگی لگی دلی دا دا ماشوم نا میچازی تلی دی او زنانه پا دقی بنده او گرزه ده او پیزاری نو یا لاسه او سره ولگی دو یدی سره او دست نمه چیگی صرف پا دی بنده بیا دقی کار ده چی ده با ده لاسه او خبی وینسی بس دی سره او دست نمه چیگی دقی نجاست لری که بس نو که یو خور یو را ولگی او خپل بچه سپاکی او اگه میچازی کدی او ده اگه میچازو سره لاس ولگی او در گندگی سر لاس ولگی نو در دی سر او دست نما تیگی او صرف دوم ردیو کی چی دینا بعد دینا بعد دی لاس وینزی واللہ اعلم در روز سوال کرده وی روجه می نولی و غصو ما نوی خزی تا می دووی که زد تا سر پاتی شو منو زمان پا اللہ من دی ایمان نی او سوی زمان مرستو که خبر امیمو اغٹک کری دو خلق راتوی چی خزری طلاق دو پدری کانو طلاق دو اوی دا فائدی دا پارا وی اگر دا حیز پورزو کیوا الجواب وسوی زمان گم رستو کی راشی دیر دا گرم گرم نی دا بریتو نیوی نیسایسی خوچی کارو کی بیارا سا طریقہ با نی دا پاٹیم دو رزان نکانٹو رکو تو زور دا خزی نو باسی یاد که دا مسئله چی چا خزی تاویی که زتا سر پاتی شما نو زمان پا اللہ ایمان نی نو در دیر قبیح خبر کرده دا دیر ناروان خبر کرده دا دیس سمانه دا بلی طریقه سر دیسی ہوئے که زتا سر پاتی شما اے خزی نو زبا کافریم زبا یهودیم زبا نصرانیم و دلتی اصو مسئلی دی یو مسئله دا دا الحمدللہ زمان دا طریقه دا جگر زب سوال توٹی توٹی کم چیز امانگ درون اخوان دی بی پوش دیجی کو دری مسئلی دی
یو دا سړی په دې سره کافر کیږي او کنه، دویم دا ښځه بی طلاقه شو او کنه، دریمه وی ښځه مې حیز کې وه، دا اوس بله مسله ده. نو اول دې مسئلې ته راځو چې په دې سره سړی کافر کیږي او کنه، نو نه کافر کیږي په دې سره. اصل کې دا څوک چې قسم خوري د ده مقصد سی، یعنی دې د کفر نه نفرت کوي، نو دومره بدی شي ځان پرې دې کار نه منع کوي، نو کوي ما دا کار وکړو زه به کافر یم، د ده اوس کفر خوښ دی، بدی شي ځکه خو یې دومره سخته خبره وکړه، خو جاهل دی، دا خبره غلطه ده. او ځکه حدیث کې راځي، واوره دا حدیث، امام ابو داود راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چا چې قسم وکړو په قسم کې دا وی انی بریء من الاسلام، چې زه د اسلام نه بیزار یم، زه به د اسلام نه وتی یم. که دا سړی ارادتن دا خبره کړي چې زه کافر کیږم، نو دیسه شو کافر شو. و ان کان صادقا، که دې قسم کې رښتیا او د قسم پوره کی، فلن يرجع الى الاسلام سالما، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اسلام ته راواپس شو روغ رمټ راواپس نشو. څنګه روغ رمټ راواپس نشو؟ ولې د ګناه خبره وکړه؟ سید مسلمان دی خو ایمان باندې دوړه پرېوته، داسې خبره زه به کافر یم؟ دا زموږ د پښتانه به ګوي به زه به یهودی یم او زه به هندوی یم، داسې خبره شو. نو دې سره کافر کیږي نه، اوس والعیاذ بالله د یو سړي اراده ده چې زه کافر کیږم، نو هغه والعیاذ بالله کافر کیږي، او جدا مسله ده. خو عام داخله کې چې وي دوی نه کافران کیږي، خو لویه ګناه کې دي او توبه به وباسي. دویمه مسله اوس دا ده چې دا ښځه بې طلاقېږي که نه، نو ښځه بې نه طلاقېږي، دا خو طلاق الفاظ نه دي. که زه تا سره پاتې شوم نو زه به کافر یم، یو طلاق نشته، نو ښځه بې نه طلاقېږي. نو اوس دې څه ده باندې کفاره ده، دی به کفاره ورکوي د قسم، دا یو قسمه قسم دی، دا هم قسم دی. یو سړی وایي والعیاذ بالله زه به کافر یم که ستا خواته درغلم، دې څه مطلب دی؟ قسم دی. لکه یو سړی زما دی په الله قسم وي زه به ستا خواله نه درځم، دا هم قسم دی، دا هم قسم دی، خو د هغه الفاظ ناروا و. دا سړی دې ښځې ته قسم خوري چې تا سره نه پاتې کیږي، او بیا ورسره پاتې شو، ښځې طلاق شو، طلاق نه، دا قسم دی. نو دې به د قسم کفاره ورکوي. د قسم کفاره هغه ذکر شوې ده چې دې به لسو مسکینانو له خوراک ورکوي، یا لسو مسکینانو له کپړې، دا دې په اختیار کې دي، او که دغې طاقت نه وي به درې ورځې روجي نیسي. دا به د فائدې لپاره ذکر کړو چې یو زنانه په حیض کې دې باندې طلاق واقع کیږي او کنه. جمهور العلماء دا وایي چې واقع کیږي، او بعض محققین علماء وایي لکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله نور دي سي، هغه وایي چې نه واقع کیږي. او زموږ خپل ځاني زړه په دې مسله باندې مطمئن دی الحمدلله، چې د حیض په دوران کې زنانه نه طلاقېږي، والله اعلم. دا یو ورو سوال کړی دی چې ما یو قسم خوړلی او بیا مې مات کو، نو کفاره می ورکړه لسو مسکینانو لمه خوراک ورکو، خوراک می څه ورکو؟ ډوډۍ وه، هګۍ وي، او پی وه. نو زما سوال اوس دا دی چې آیا دا خوراک پوره دی په دې کفاره کې؟ دویمه ده چې بعضو کسانو لما یو کفاره کې ډوډۍ ورکړه، بیا مې بل قسم خوړلو هغه مې مات کو، نو هغه کسان لمه بیا روټۍ ورکړه، نو دا طریقه صحیح ده او که نه؟ الجواب ګور، الله قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده سورة المائده کې، چې څوک قسم اخري او مات کی، نو کفاره دا څه ده؟ اطعام 10 مساکین، لسو مسکینان لا خوراک. دا خوراک څنګه دی؟ من اوسط ما تطعمون اهلیکم، تاسو چې خپلو بچولو او اهل عیال له څه ورکوئ هغه کې درمیانه حال، یعنی نه به زیاتی کې نه به کمی کې. د علماو په منځ کې اختلاف دی چې دا خوراک څومره دی. د بعضو علماو دا قول ده، هم دا راجح قول دی، وی شریعت په دې کې څه مقدار نه دی ښولی، بلکې الله ویلي من اوسط ما تطعمون، منځنی خوراک. نو منځنی خوراک خو د هر چا بدل دی که نه؟ یو شان دی،
د هر چا بدل لے خانو سبکے ویوکا دا چی کم روٹی تا تا مناسب کاری چی دا منزنے خوراک تے ویو کس پی مڑی گی تکروالی ویو کس لے ورکا او دا راجح قول دے مضبوط قول دا دے بعض علماء وی نا دی که بطا نیم ساع رالی دکه تقصیر پاس کیلو علاقی چی کم خوراک تے لکه وریجی شوی کجوری شوی وسکی شوی دا برالی دا بورکی خو مضبوط خبر دا خکاری والعلم عند اللہ چی خوراک ورکول مقصد دی منزنی خوراک چی کم تا تخکاری اگر والا وری کلس مسکنان بیمارک دی رور چی را کم کار کرده تا اس دی بار کسی ہوئی ڈوڑی او داغی سراغی او پی درمیان خوراک تی دا طریقه سی دی دویم سوال دا دی چی یو پیری قسم کفاره کی کسان مانا کرو بیا دویم پیری چی قسمو کرو آگای مات کو بیا کفارو کو دقی کسان بیا مانا کردی دا سی دی او پیر کو سی دی دا جدا دا تا جدا دی من دا سن را گلی دا چی پا یو کفاره کی یو سڑے تر دو بزی نیشه مڑا والی ولی زکی چی بیا لس مسکنان خوب پورا نشو کرن لگتا اس نها غریبانان را وستی اتول دی یو ایسا ورکڑا دی یو ایوٹیم خوراک اگر نهم لدی سمر ورکو دو ایسی دو کسانو خوراک دا بیام تا لس کسان ندی مڑا کردی تا سو مڑا کرو تا نها مڑا کردی چی نو پا یو کفاره کی یو سڑی لے دا دیرو کسانو برخ ورکول دا سی ندا جدا جدا ورکی یعنی بلا کفارکی اس کا برنا اخو دویو مسئلہ دا جدا مسئلہ دی سر سے تعلق نشتی واللہ اعلم خواہ دا ورو سوال کردے دے چی زر سفر نو اپس رالم مازگر ما خام موزمی نو کردے او جماعت تا چی ورننو وطمنو اگوی دا ما سوتن پا منزه بندی ولارو جماعت تا چه ورنواتم اگوی دا ما سوتن پا منزه ولارو وزد دوی سر دا ما سوتن منزو کم که دا ما خام منزان لو کم و بیا دوی سر ما سوتن منزو کم سه طریقه و کم الجواب طریقه دی داده من پا نور درسونو کی ذکر کردی نا چه تا یاده نا اگو سیش وز بسکی این دا اگوی سر با شریک شی طریقه داده گوره تا جماعت ترالی ما خام مستانه ده کرده او خلق ولالی با کم منزه ما سوتن تا با دوی سر ورننوزی با دی جمع که با شریک شی پا نیت تا ما خام چی دریم رکات کرده پورا شو امام پاسی دو صدورم تا تا با نپاسی تا با تشهدوه که بنی اوستا سر دو اختیارات تی سلام وگر زوا او بیا پا دی سلورم رکات که و سر دا ما سوتن دا منزل پار شریک شا نو دوان منزونی جمع سرو کنو او یا انتظارو که چی کل امام سلام گرزی تا با سر سلام وگر زی او بیزان لی دا ما سوتن منزو که او دا دا امام شافی رحمه اللہ قول دی او امام احمد نم نقل دی او الشيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله او داغني ك المجد ابن تيميه امام النووي او ديروا محققين وعلماء الشيخ ابن عثيمين او نور او يدير ترجي وركدي تي طريقه كار دادي خبز علماء داوي لي ديك دويم قول دادي ويدي بدا غوي سر ورننوزي بنيت تما سوتن او تشكل دا ختم كينو داغين بعد بدا ما خام منزكي او يترتيب دل تساقيت شولي زكي تشوي دي معذور دي حالتو ویده جمعی مونز تیزی دریم قول سره دریم قول داده ویده جرانه نو تو نو اول دی زان لده ما خام مونزو کی زان لیوازی او بیا بر دوی سره ورنه نوزی ما سوتن پا منزو کی خدا دوان اقوال داخرانی چی کم دی دا دوره مضبوط ندی دی که محضور ده محضور سده دی اولینی تی چی دوی داوی چی تا ورنه نوزا ما اول ده ما سوتن مونزو که او بیا سو که بید ما خام نو دی که محضور داری چی ترتیب سے شو گڑ وڑ شو نو ولی ولی ترتیب گڑ وڑ که اول دی بید ما سوتنو که وسوی دا ما خام که دی دریم قول که محضور داری وی تا اول زان لسو که ما خام موزی که بیا ما سوتن که ورنه نوزی
مالت حدیث کی داری چی منزل پر اقامتو شاٹن کی بل موز نکی او بل دا چی پا یو جمعات کی دو جمع سنگو درے یو جمع ولار دا تب بل جمع سنگو درے دیکی محضور دے نو پاتی آقا ولنے قول شو سوک بمو مانی دا رد کولیش چیر دا سنگا دریم رکات کی سلام وگرز و اوزاو بیا پا صدرم کی شریک شاو یا دریم کی کین سب روکو چی امام سلام وگرزی توسر وگرزو انگو دیکی اس حرج نشتی اس محضور بکی نشتی دا یری موز تا سوکی طریقی زکڑی دا گر منگی تفصیل جی کر کڑو پا مشکات پا در سنو کی پاگی کی دیس اشتی که نشتی چی امام یو رکات موزو کی او اغا انتظار کی پاتی شی او دا شاعت خلق زان لدویم رکات پورکی او سلام وگر زیزی اشتی که نشتی نوس امام سلام گرزولی دی او دوی سلام وگر زونی دی کسی دی لگا کدا سڑے پا دریم رکات کی سلام وگر زی نوس حالس بکی نشتی او که انتظار کی جی سلام وگر زی نو دا طریقم پا صلات الخوف کرا گلی دا او دا معاذ بن جبل قصه و توسط معلومه رضی اللہ عنه چی کل سار پا منزکی سوره بقره شو روکڑا یا دا مصوتن پا منزکی نسی جلو شو ایو کستی سی شو جودا شو او زان لے مختصر منزکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالی جی شکایت ورہ گاگو تو یسو مانے دیوز دا امام نجودا شو ندے امام اللہ سلام ندے گرزو اللہ دا سلام وگرزو پوشوی پا دے مسئلہ کیا نا دا گروہ دیر بنیادی و اہم مسئلہ دا دیر رونو تا دا مسئلہ رازی خصوصا پا سفر پا حالاتو کی دیر سفر نراغے او ماخام موزو تا پاتے رہے جمعہ تیرہ من ڈکڑے چی موزو کم آل تیرہ ماسو تا جمع والا دا نصبا کی یا بدا کسکی دا کم چی منگا دا کم خبر چی منگا ذکر کڑا واللہ اعلم دا باخرنے سوال والو دا رور ہوئی چیز دا عمری دا پارا تلے ہوما نو دا جمعی سہر تز ورسیدما حرم تا نو ما چی سنگا عمر ختم کڑا نو بیا پا حرم کی کین استم بغیر دا غسل کولونا بغیر دا ویختوڑ کولونا او دا جمعی دا منزی انتظار میکو نو دا سیدہ و کنا کنا ما بانی لازم دی چیز دا احرام لرکم و غسلو کم او دویم سوال دا دی چی کعبی تا نجدی کین است غور دی کنا امام تا نجدی کین است غور جمعی با منزی کی الجواب یاد کئی دا خبر چی کلی و سڑی عمری لورشی او دا توافو کو او بے صفا مروہ کی سی اکڑا نو دل جائز دی چی دیوی اختوار کول لیٹ کی سو وقت پوری اس خبر نا دا ہاں خو بیا پاک شرط تا دی چی دیو آغا کارون نکی کم چی پا احرام کی ناروا دی زکی چی دی احرام نلا دیو تے ندی دی احرام نو تپ سکی گی پوی اختو لری کولو سر او دل ندی لری کڑی نو خیر دی کلی ٹکی خود محضورات احرام نبزان لری سایتی او کچر تا ویختے والا کرو نو دیوز دا عمری نسے شو حلال شو که کپڑی بدلی که نبدلی اخپل مرزی دا که غسل کئی که نکی اخپل مرزی دا زن تا بگوری نیس خبر دی که نیشتی چی سڑے کینو دا جمعی دا منزی انتظارو کی ہاں او کچر تا دی تادیو کی او دا ویختے والا کی او غسلو کی او کپڑی بدلی کی نو دا صدا دا دیر غور دا دا غور دا غور پس دا لکه حدیث کی دا رازی چی مسلمان جمعی منزد رازی اسو کی غسلو کی خوشبو لگی آلتا چی دیو اختن دی وارا کری نو احرام نلاوتے ندی نو خوشبو مشبو لگولے نشی کپڑی دا ویستے نشی گنڈلی شوی جامی نشی چوارے حدیث کی رازی من اغتسل یوم الجمع ولبس من احسن ثیابه ومص من طیب ان کان عنده ثم اتا الجمع فلم يتخطى عناق الناس ثم صلى ما كتب الله له ثم انصت اذا خرج امامه حتى يفرغ من صلاته كانت كفاره لما بينها وبين جمعته التي قبلها. شو غسلك جمع زر اشداد فزيلته او نور اعمال وسلم زكر يدو جمع مسكي كم قلوني الا ولا ما نغور طريق السدى كحرج بكيني. شلو يختو عليكي احرام لری کی غسل کا حرج بکی نہیں او کوئی نکی جائز اس خبر ہے دویم سوال دارے چی پوری سوال کی دویم سوال دارے دویم مسئلہ چی کعبی سر نجدی کے نستے غوری کے دی امام سر حدیث کے دار عزیم ابو داود روڑے دے من غسل یوم الجمعہ واغتسل چاچی غسلو کو دی جمعی پر دا خغسلو کو
ثم بكر وابتكر او بیا وختي منزل لاړ او ډیر وختي لاړ ومشى ولم يركب يا دلال بصور لي سور نشو ودنا من الإمام أو إمام تسشو نجديشو فاستمع ولم يلق أو خد بيت وكيخ وبالتك أروني نكول كان له بكل خطوة عمل سنة أجر صيامها وقيامها فيو يو قدم الله دلد يو كال دا عبادة أجر وركي سرد روجية ودا قيامة خانو دين سما سرد امام ته نږدې کېده ګورې دي د کعبې نه اکثر د حجیانو د عمرو والا کوشش دا کوي چې څه ته نږدې شي کعبې ته خو د جمعې په منځ کې دا فضیلت ده چې کوم راغلی امام ته نږدې ودرېدو کې دی نو په دې باندې به اکتفا وکړو الله دې مونږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې باقي سوالونه به انشاءالله په روان درس کې بیانو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.